افغانستان سړی وي زموږ په خوا ډېر دروغونه دروغونه یې ویل، ول په مزاره کې 2 ویشت پوټه واوره وس، 2 ویشت پوټه. آسن زرخیل سړی ورته ناست وی ویل داس یا شرم یا یا 2 ویشت پوټه. د ده سر په خلاص وی سي پر وی نیولم، ول دوسی دوسی نه دوسی دوسی. ایا بل دروغ زنو، ول په ایران کې دونه غټه تنبه و چې ورته کتل به دي خولۍ دې دا، ول مطلب 2 سوه ګازه وه که 3 سوه ګازه. سړی 3 سوه ګازه باندې خولۍ خوڅه کړې، صدرۍ لیا در څخه کېږي. زموږ په خوا یو سړي ویل، ول ما له کنداري سره مزدوري کوله، ول ما خښت ورغورځولې د دیوال وایي اس خښت سي به ما ورته څه کړله، ده به یوه چاپه سوه بل وار به ده راتل، ول په دا چنجي مې وله، ول په دا چنجي مې وله. بس ول بله ورځ ما ورته څه که په چنجي سي مې وویست تر دیواله مې کړته. بس ول دی هغه خوا ته وایي ما پرې بله خوا ځي منډه، ول داسې د دیوال سر له راوخته سر یې ماتې، ول چیرې تښته سر یې غوټ ور مات کړی. هو ول په چنجي مې وله، هغه ول ما په چنجي وویل. هغه یوه سړي سړي ویلې، ول زه ما دغه سره کار کوی له دا ډلیوري کیسو والا سره، ول د یو سړي بیا زوی نسته، ښځه سې راړه، بس د ښځې اولاد وسوی، نجلۍ پیدا سوه، دوی سې راغلو وروره ګرد کلی له سړي سره راغلی دی له ښځې سره، ول څه شی پیدا سوی. بس ول ما ورته ول زوی یې پیدا سوی، دوی 3 زره شیرني را ول دوی سې 3 زره شیرني راکړه، ول مریض خو له هلته په پرشن ټیټر کې دی. بس ول بل وار خبر سول مان څوک کونه وکړه. دوه کسانو جنگ سره کړی، بس هغه سړی جذباتي و یا بل بیا ټنډه سړی، بیا ټنډه سړی کور ته ځینه نه وتلی، ها جذباتي پسې ورغلی دی له هغه سره، بیا مور و خور و ښځه دا ګر ناست، ها جذباتي سړی ورته ول ستا په دغه ښځه کې، ستا په دغه مور کې، ستا په دغه پلاناکې وروره، د ښځو تر مخ یې هم ډېرې ښکنځاوې ورته کړې. خوارکۍ ټنډه سړی وي، یو غږ هم نه دی ورته کړی. هو بس هغه جذباتي سړی روان شوی دی، هغه د ټنډه سړي ښځې ایرنګه ټیکري ساک نیولی دی، هغه جذباتي ته ور غږ کړی. ول آس سړی هغه ورته ول ول څه کیسه دی، ورته ول دی هم ستا په ښځه کې وایي. نه ول دی هم نه ول دی هم یو چم کوي، ول تا دونه ډېر چمونه وکړو، ول د خارکې ګسه ژاخ نه دی ورته کړ، ول د ده ټک زه در زاخم دا شام مکه وی یار بدکار دی، یو سړی در زنه نه وتی. اچا ول ول ما په گلی کې چا سره جنگ وکي، بل وار مار تک تک نه ریز مشکر راس، ول دی کور ته رااله حالت یې وول. ګران که تون کوس رخصت در زاخو کور مو ودان، را سره خان دی تل خوشاله اوسئ.